الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب كشف الشبهات دا وضاحت بسلسله کې د درسونو دا مبارکه کړی وه، او په هغه سلسله کې موږ ابتدایي اهمې خبرې هغه بیان کړې وي. دغه شان د کتاب په ابتدا کې چې شیخ رحمه الله کومې بنیادي خبرې کړي د هغې وضاحت شو، او بیا د شبهاتو مجمل او لنډ جواب شو، د هغې نه بعد بیا تفصیلي جواب خبره شروع شوې وه. یوه شبهه ذکر شوې وه او د هغې جواب. هغه شبهه دا وه چې کیدای شي یو کس ته دا ووایي چې موږ د الله سره څه شی نه شریک کوو، بلکې موږ صرف د الله بندګي کوو یوازې، او دا گواهی کوو چې پیدا کول یو الله کوي، رزق الله ورکوي، د فایدې او د نقصان باچا الله دی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ځان دپاره د فایدې او د نقصان مالک نه دی، نو فضلا عن غیره نور خو لا پرېږده، د هغوی مبارک خو موږ دا سوچ نشو کولی، خو زه ګناهګار یم، او نیکان خلک چې دي د دوی د الله په نزد یو اوچت مقام دی، نو زه د الله نه غواړم په دوی باندې. د هغې جواب شی تفصیلا، خو زه یو ملګری غواړم چې صحیح جواب به راکوي، یو غر او بل غر به نه ولي، او دا نه چې بعض خبر راته یاده ده او بعض نه ده یاده. که تا باندې څوک دا شبهه راواچوي او ستا مخې ته مخامخ کي، نو د هغې جواب به څه کې، د دې موږ جواب کړی په یو څو نقاطو کې. د دې څه جواب دی؟ یو مرحله د جواب دا ده، موږ وی جواب به په یو څو مراحلو ورکړه، ډایرکټ به دا نه چې ته بس مین خبره چې کومه ده هغه تا ته یاده ده او هغه راواچوې. د جواب د ورکولو هم طریقې یو دا یاده کوي، دویمه دا اهمه خبره یاده کوي او ډېره قیمتي خبره. همیشه اعتراض کوونکی به ضدي او معاند نه ګڼي او نه به یې دشمن ګڼي. داسې دشمن چې لکه د ده سره خبرې کول هم ناروا دي، داسې دشمن به یې نه ګڼي. داسې هم کیدای شي کوم سړی چې تا ته شبهې پیش کوي د جاهل نه پوه، نو دی پوه کول غواړي، او داسې هم کیدای شي چې کوم سړی شبهې تا ته پیش کوي د ښه ضدي او پوهه انسان دی، خو بس د الله د توحید سره دشمني ده. نو ته به دې ته ګوري چې کیدای شي دا مخامخ سړی په عوامو کې او دی غریب یعنې ضدي نه دی، خو چا ورته حق نه دی بیان کړی، او دغه شبهې ورته په ذهن کې مولیانو ور اچولي دي. نه چې تا باندې څوک اعتراض وکړي، لکه اوس یو سړي تا باندې دا اعتراض وکړي، دا کومه شبهه چې ذکر شو، او ته یو سور شي او شین شي او د مرۍ رګونه دې راوپړسېږي، ای د مشرک زویه او ای مشرکه، او دا ته څه ګړې وړې وی او پاسې د مجلس نه وځي او چغې کوي او چغار او نه نه په تا اعتراض وکړو. ښه اول کار به ده وکړي چې د هغه اعتراض به واوري ښه پوره، او چې څو پورې د مخامخ سړي په اعتراض او په شبهه نه پوه شوی، د هغه وخته پورې ته جواب نشي ورکولی.
نو ښه په سړه سینه به د هغه خبره واورې وایه وروره ستا څه مسله ده ویې وایه. هغه چې کله تا ته خبره ختمه کي نو بیا د هغې نه بعد ته به جواب ورکې د ادب په چوکاټ کې دننه ښه په ارام ښه په ښایسته اخلاقو سره ښه په نرمو خبرو سره وایه وروره صحیح شو دغه ستا شبهه اوس راشه دې جواب ووایه. یو خو به دا کار کوي چې مخامخ سړی کیدی شي صحیح کیدی شي ناپوهی نو ستا ذمهواري څه ده وی وی کمړی کې ناپوهی کې ستا ذمهواري څه ده پوهی کې. موږ سره په دې دعوت کې دا د اوسه پورې چې الحمدلله الله په توفیق سره روان دی قسمه قسم خلک موږ سره ملاو شوي او داسې خلک ملاو شوي دي او داسې خلکو را سره خبرې کړي دي چې یعنې دا خبرې چل ولم نه ورځي څه الفاظ پکې وي څه خبرې ورته وي خو موږ ته پته وي چې دی اوس نه دی پوه علاج د ده دا دی چې دی پوه کول غواړي. نو ورته وایي صحیح شو ته خو راشته زما خبره واوره که الله سبحانه وتعالی هغه سړي له هدایت ورکړي. بلو چې ګورې هغه د قرآن او حدیث دومره مضبوطه تابعداري کوي چې دومره هغه سړی نشي کولی چې څوک پکې ډېر وخت نه دی د څه د لاسه د څه د لاسه حکمت د لاسه دی جواب دی حکمت د لاسه ځکه دا عوام نه دي عوام تا ګوره په دې قصو مسو نه دي پوه دا مولیان چې پې پوه دي دا یاده کوي دا خبره عوام په فطرت دي. اوس زموږ د عوام چې دي عام پښتانه چې دي تا نه د مسلې تپوس وکړو مولوي صاحب ما ته دا مسله ده ته ورته ووایه الله دا وایي د الله پیغمبر دا وایي بس دی پې عمل کوي کوي پې که نه کوي کوي پې دی په ډېرې قصو نه دی پوه دی همدغه قرآن او حدیث او دلیل وښایه مني چې څو پورې د ده ملا ده ته غوږونه یې نه ډک کړي د هغه وخته پورې ده هېڅ هم نه وایي خو چې کله ورته مولوي صاحب وایي چې ګوره موږ په پلاني مذهب یو ګورې زمونږ امام د ټولو نه زیات پوهه وګورې او دا وابیان دا د پلاني ملک خلک دي ګورې او دوی له انګریزان پیسې ورکوي او دوی له پلاني پیسې ورکوي او دوی زمونږ دین خرابوي او دوی زمونږ پلار نیکه ته کافران وي د هغې نه بد د عامي بیا په ګډوډو سر شي خو چې عامي دي داسې پرېښودی نو دی په څه دی په فطرت چې مسلمان قرآن و حدیث ونه مني ستاسو څه خیال دی چې مسلمان قرآن و حدیث به مني که نه به مني مني خو چې کله دا مولیان پکې دننه کار وکړي که نه نو بیا ورته دی غاړه نه ږدي په اسانه خبرې ته داسې داسې جاهلانو سره موږ مخامخ شوي یو چې حیران به شي ورته چا کمې ګډې وډې وي یو کس به دلته دا وي ډېره مخکینۍ خبره په ورځو کې دلته موږ دا درسونه نوي نوي شروع کړي وو یاره تقریبا د نن نه به 12-14 کاله مخکینۍ خبره هغه دومره متعصب و هغه دا ووي دې کسانو ته وی که دې مې زه یادولم که دې مې په شا جنت ته وړي جنت ته نه ځم او د پلار نیکه سره او د خپلو مولیانو سره جهنم ته ځم خو جنت ته نه ځم دا خبرې ما بیا هم ملګري پوه کړو ما ګورې پوه کوي به دی جاهل او دا چې ډېر سخي که نه دی ګوره الله نیغې لارې ته راړی خو دا چې دا هم ښه دی او دا هم ښه دی دی نه راوړي نیغې لارې ته ولې نه راوړي ځکه دی د هر چا سره چلېږي که زور د سلفیانو ډېرو نو دی څوک دی دی سلفي دی که زور د احنافو ډېرو دی حنفي دی که زور د شیعګانو ډېرو دی شیعه دی دا سړی نیغې لارې ته نه راوړي ځکه دی ټولو سره چلېږي خو دا کم چې سخي که نه سخ دی الله وله هدایت ورکوي ځکه چې دی چې دا په دې خپله خبره سخ هم دی دا ورته هم دینداري ښکاري ګورې او ځکه یو عالم بیان کو هلته پاکستان کې چې هغه بیان یې شروع کړو د خلکو د بعضو منډې کړې په دې دروازو ووتو لکه څوک اجرا نیسي
نو هغه بیا په خپل بیان کې وی د دې خلکو سره زموږ ډېر محبت دی چې تښتي ولیده چې تښتي دی و ډېر سخت دی دا هم دته دینداري ښکاري وي زما دین خرابېږي ځکه وتښتېد همدقه سړی یو ورځ الله وله هدایت ورکوي خو دا چې د ده سره هم خاندي او د ده سره هم خاندي او دا هم شتي او دا هم شتي او ټول شتي او په غلطه هېڅوک نه دی دا سړی نیغې لارې ته نه راوړي سم خیال دی خبره کې دغه ملګری دا چې کوم سخت سړی وي جهنم ته تلو ته تیار دی الله ورته هدایت څنګه وکړو هغه چېرته د یو مولوي صاحب خواله ورغی هغه مولوي صاحب دلته و د دې جومات سره نږدې دې ځای کې شاته هغه دوکان کې چې و چا پېژندو تا لیدلی دغه ځای کې چې هغه مولوي صاحب مقاله کې چې و د هغه خواله ورغلی دی وایي چې مولوي صاحب ډېر تنګ شوم ځکه چې هلته ډېرې کې خو ټولو ملګرو دا قرآن او حدیث ته خبرې به کولې او د دې پکې یوازې دی تنګ شوی وی صفا خبرې راته وکړه ګوره اخوا دېخوا به راسره نه کوې ساده سړی د دوی چې دا رفولیدین کوي په دې مانځه کې دا شتي اخوا دېخوا به نه کوې یوه خبره ماته وکړه زه پرې داسې مضبوط اوسم چې چا پلار مې تیم نشي اړولی هغه ورته وی ګوره مشر صحابي چې دی دوی پکې بیا دا قصې شروع کړي مشر او کشر حالانکې دې ته ضرورت نشتی یو صحابي چې د پیغمبر نه حدیث موږ ته رانقل کو بس رانقل شو مشر کشر پکې څه لکې دا مشر کشر چې کوي دا هم د دې روایت قدر کمی وی ګوره مشر صحابي چې دی عبدالله بن مسعود مشر صحابي هغه وایي چې پیغمبر رفولیدین په اوله کې کړي دي بیا یې نه دي کړي دا روایت هم کمزور دی خو ګوره دوس وی مشر وایي چې پیغمبر اول کړي دي بیا یې نه دي کړي او کشر صحابي چې دی لکه مالک ابن حویرث او داسې نور یو څو یا وائل ابن حجر رضی الله عنهما دا کشران صحابه کرام دي آخري وخت کې د پیغمبر سره ملاو شي وی دوی وی چې پیغمبر موږ لیدلی دی چې کړي دي اوس ګوره دې غریب ته څه وایي یعنې دته دا روایت په څه کمزوری کوي هغه مشر دا کشر نو یې ورسته پوه شه نو ته به د مشر صحابي منې که د کشر مشر وایي چې پیغمبر نه دي کړي دی ورسره وایي د اول نه دی کشران چې آخري وخت کې ورسره میلاوي شوي دي هغه وایي چې کړي دي موږ وایي د مشر په روایتو پسې روان یو دوی د کشر دا قاعده د کوم ځای نه راووته بده نشته بس سبحان الله الله د هغه ذهن ترې ساده باده سړی و خو بس چې الله یې پوه کوي وایي بس صحیح شوه بیا مې پوه شوم چې شتي مولوي صاحب وایي چې دا خو بله جاکه جوړه کړه څنګه ته پوه شو چې شتي وایي معنه دا شو دغه د دا معنه واغسته چې اوله کې پیغمبر نه کول نو ځکه د مشر صحابي وایي چې نه کول نو بیا وروسته شروع کړي دي نو کشرانو وایي چې کړي دي نو همدقې باندې مړلی که نه ځکه چې آخري وخت کې ورسره کشران میلاو شوي دي خو کشرانو لیدلی دی چې کړي دي او همدقې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه تللی نو اوس موږ به هم کوو بس وایي بس صحیح خبره دې راته ویلې نه وکړه هغه خو دا نه کوله هغه دې په دې پوه کوو چې موږ د مشر په روایتو پسې روان یو دوی د کشر پسې روان دي قصه د هغه د لږ ګډوډه شوه او سړی مې پوه شو چې دا شتي ځکه چې آخري ژوند کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی او بیا دومره په دې حق باندې مضبوط ودرېد دومره مضبوط بیا لاړم ملک ته بیا زه لاړم هلته مې څو ځایونو کې بیانونه کول نو هلته راغلی وه غزې ته ما ته ملګرو بیا شکایت وکړو دی لږه سختي ډېره کوي ته یې پوه وکړه نو ما ورته ویل ګوره حاجي صاحب لږه ګزاره وی په حق کې ګزارې نه کېږي حق کې بیا ګزارې نه کېږي وایي نو ما خیر لږ ته هم داسې وایي کذلک کنتم من قبل فمن الله علیکم ته مخکې داسې وایي خو الله د باندې رحم وکړو نو چې یو سړی نه پوهېږي نو هغه به پوه کې هغه سره به صبر کې د حکمت نه به کار اخلي خبره ما دا کوله چې د شبهې جواب ورکوې نو اولنی کار به څه کې مخامخ سړي سره به په صبر او په تحمل او په اخلاقو خبره کې الحمدلله
زمونږ په دې منهج کې د سختیانې مختیانې نشتي او نه دا چا ویلي چې دوی د کفر ټاپې په خلکو لګوي د خوارجو د مذهب نه موږ لرې خلک یو بلکې الحمدلله د خوارجو په مذهب باندې چې موږ څومره رد کوو دومره په هېڅوک رد نه کوي او موږ د مرجعو د مذهب نه هم لرې یو په منځ کې یو مسلمان په خطا دی هغه پوه کوو بلکې موږ دا وایو یو سړی دی تا ولیدو قبر ته سجده لګوله اوس دا مسله یاده کړي منځ کې راله یو سړی دی تا ولیدو قبر ته سجده لګوله ښه صفا دې ولیدو اوس دا مشرک دی که نه دی معلومات به کوي بارک الله فیک یو فتوه لګول عامه چې بی قبر ته سجده لګول څه شی دی شرک دی دا خو به وایې دا خو عامه خبره د غیر الله نه غوښتل څه دي شرک دی هغه څه چې هغې باندې صرف الله قادر خو چې یو سړی دی په خپلو سترګو ولیدو دې ته وایي په معین باندې فتوه لګول په خاص سړي باندې یعنې تا یو کس ولیدو د هغه نوم دی مثال کې منصور قبر ته سجده ولګوله ته داسې ویلی شي چې منصور دغه د پلاني کلي دا سور مشرک دی ویلی شي ولې نه شي ته به د خواله ورځې دی ولې د قبر ته سجده لګوي کیدای شي دی نه پوه کې به ها کیدای شي موانع موجودي څنګه لکه اوس کیدای شي دته چا ویلي چې پلاني که تا قبر ته سجده ونه لګوله زه دې مړ کوم چا ورته داسې ویلي او دی په هغه ورځ راشي قبر ته سجده ولګوي چې د مرګ نه بچ شم ته به څنګه اړیک د کفر فتوا لګي خیال هم دې مسلې ته که نه ښه کیدای شي دماغ یې کار پرېښودی کیدای شي که نه شي کوي کیدای شي نور هم داسې عذرونه دي نو ته به ګورې شروطو ته موانعو ته د هغې نه بعد به بیا لوی علما د امت هغوی دا فیصله کوي چې دا پلانې سړی چې دا پلانې نومې دی دی مشرک دی او که نه دی لکه اوس څوک مونږ ته وایي تاسو چې به درس کې وایي چې دا کار شرک دی او دا کار شرک دی مونږ معین څوک نه یادو مونږ وایو دا کار څه دی دا شرک دی چې چا وکړو په نوم باندې په دې سړي باندې د شرک فتوا نه لګو هلته بیا ته ګورې چې دا سړی د دې لایق دی او که نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په لاره روانو او بعضو صحابه کرام وایي موږ له ونه جوړه که لکه څنګه چې د دوی دپاره ده چې موږ ورته اسلحه اچو ذات انواط دا خلک کافران شو ولې نوي مسلمانان شي خیال هم دی دا کار شرک دی دا کار شرک دی که نه دی خو دوی مشرکان نه دي دا مثلا چې په تاسو پوهمه دا ډېره اهمه مسله ده ما څو څو پیرې بیان کړې هم ده نو که چا نه یې اورېدلي نو ځان پرې پوه کوي دا کار شرک دی خو دوی مشرکان نه دي ولې ځکه چې دا معذوره دي نوي مسلمانان شوي دي لا په دې مسله نه دي پوه بني اسرائیلو موسی علیه السلام ته ووایي اجعل لنا الها کما لهم آلهه زموږ دپاره هم داسې یو بوت وګرځوه لکه څنګه چې دوی دی کافران شو ولې په جهالت کې دا خبره وکړه نوي مسلمانان شوي د موسی علیه السلام سره په دریاب باندې واوړېدو لا پوهه ورسره نه وه نو کله چې د مخامخ سړي سره خبره کې نو ډېر په نرمۍ سره ډېر په اخلاقو سره به یې پوه کې اول دویمه جواب به په مراحلو کې ورکوي څنګه چې مراد صاحب جواب وکړو همدقه یې جواب دی اولنۍ خبره وروره ته چې دا وې چې الله خالق دی او رازق دی او فایده او نقصان د هغه په لاس کې همدقه خبرې د مکې د مشرکانو وي دا به ته ثابتې د کوم ځای نه د قرآن نه د دې دپاره به څه کې آیت به ورته وي نو آیت چې ورته وي نو څه به کې یادې وې دې له راتلم چې مراد صاحب جواب وکړو ډېر ښکلی جواب و دلیل به تا سره څه و چې تا ته یاد نه ځکه زه تاسو ته وایم دا بعض ایتونه خو یاد کوي کم سے کم
ما بعض ملګري لیدلي په ملک کې د ملک هغه ملګري ډېر حرصناک دي ولې ځکه چې د هغوی خبرې اترې د ډېرو خلکو سره راځي نو بعض ما لیدلي جیب نه دي چټ راوباسي دا اهمې مسلې نه دي د دې د حوالې ورسره تیارې پرتې دا ما په خپلو سترګو لیدلي د اهمو بنیادي مسایلو حوالې د هغه سره جیب کې پرتې کوم ځای کې مسله چې بس راویلي وګورئ بخاري کې په پلاني جلد کې دا پلاني نمبر حدیث دی قرآن کې په پلاني صورت کې دا د آیت نو دا بنیادي مسایلو کې تاسو خو مخامخ سړي ته وایي چې د مکې مشرکانو هم دا منله اته ته چې کوم ځای کې منله او ته جو بس او زه به وګورم نو ته په خپله د خپلې مسلې نه خبر نو چې ته ورته یو آیت ووایې موږ بیان کړي دغه آیتونه یو دا خبره شوه دا یو مرحله شوه دویمه اوس راشي دې خبرې لا ته چې دا وایې چې زه د الله نه غواړم خو په دوی یې غواړم همدغه خبرې د مکې مشرکانو هم کړې وې ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى او دا آیت ورته ووایه په دې به یې پوه کړي نو ستا په دې خبره کې او د هغوی په خبره کې څه فرق نشته هغوی مشرکانو که نه دا خو دی هم مني چې هغوی څه مشرکانو نو چې هغوی مشرکانو ته د هغوی نه په څه کې جدا یې سوال دا دی وایه ته د هغوی نه په څه کې جدا یې که ته دا وایې چې زما د عقیده ده چې الله پیدا کول کوي دا خو د هغوی هم عقیده که ته دا وایې چې مرګ او ژوند د الله په لاس کې دا خو هغوی هم وایي چې مرګ او ژوند د الله په لاس کې که ته دا وایې چې باران الله راوري دا خو هغوی هم وایي باران الله راوري او بیا داسې شمارو د ربوبیت ته مسلې او د الله د ربوبیت ته صفات دا خو هغوی منل بلکې هغوی پکې ما دا خبره ذکر کړې وه هغوی پکې د نن سبا د زمانې د مشرکانو نه څه غوره وو ځکه چې ومن یدبر الامر که تپوس ته وکړي چې نظام څوک چلی نو هغوی به جواب څه درکوي الله او د نن سبا مشرکانو کې داسې ډېر شتي چې هغوی دا وایي چې نظام چلولو کې هم د الله سره برخداران شته والعیاذ بالله وی نو ولی تاسو نه اورېدلي وی د پلاني څه د پلانې کارواله دی وی که نه وی پلانی بابا ته پلانی صاحب ته پلانې کارواله دی یعنی نظام کې د دم برخه شتي او دا د دې صوفیانو د دې قبر پرستو چې دا عقیده ده د ابدال او اقطاب او اغواث دا ذکر کوي دا څوک دي دا همدغه دي هغوی دا نیکان خلک دي تقسیم شوي دي بعضو ته د یو ځي مشرتیا ده بعضو ته د بل ځي مشرتیا میلاو شوې نظام د دوی سره دی نو دی غوره شو که د مکې مشرک د مکې غوره شو ځکه چې خو دا وایي چې نظام هغه الله چلی بیا ورته دا ووایه که ته دا وایې چې زه صرف د الله نه غواړم خو په دوی یې غواړم نو دا کار خو هغوی هم کوو دا کار خو هغوی هم کوو دې بوتانو ته چې هغوی پراته وو یعنی محض دی بوت ته پراته و ده ته ځان نږدې کو مقصد څه و نه نیکانو خلکو ارواح دې ته راځي دا خو صحیح شوه نو ولې په دې سره الله ته ځان نږدې کو دا څومره زور چې هغوی لګولی دی د څه دپاره چې الله ته نږدې شم خو لارې غلطه ده نو په دوی ځان الله ته نږدې کوه ته هم دا وایې چې زه په دوی ځان الله ته نږدې کوم دا خو قصه وشوه دا یو شبهه اوس نن به دویمه شبهه بیانوو او دې ته غوږ کېږدي دا ډېره اهمه شبهه ده فإن قالا که چېرته دې مخامخ سړي تا ته دا ووایي إن هؤلاء الآيات نزلت في من يعبد الأصنام الله أكبر دا ګوره ډېره خطرناکه شبهه ده چې علم د سره نه وي تا ته دا ووایي چې ساده ګله ته څه ساده سړی دا آیتونه خو د هغه چا په باره کې نازل شوي دي دا ته چې په موږ پیټ کې د قرآن نه دا خو د هغه چا په باره کې نازل شوي دي چې هغوی به د بوتانو بندګي کوله کیف تجعلون الصالحین مثل الاصنام نو تاسو څنګه نیکان خلک د بوتانو په شان کوئ ام کیف تجعلون الانبیاء اصناما د پیغمبرانو نه تاسو بوتان جوړوئ اسی ګوره خبره څه ده زوروره ده که نه زوروره ده خو د هغه چا دپاره چې علم وسره زه تاسو ته پوهېدم جواب یې پیدا کړي دا ګرځئ بس
چې کوم سړي د علم سره شوق او موږ سره دلته ناستي هغه په ذهن کې به اوس هم جواب راځي. خو عام سړي ته کې دا ووایي چې دا قرآن کله نازل شوی؟ کله نازل شوی قرآن؟ صرف 1400 کاله مخکې. کوم ځای کې نازل شوی؟ مکه کې او بیا په مدینه کې. نو د هغه ځای خلک د هغه وخت خلک د مکې مشرکان دي، وایي قرآن چې په هغه وخت کې نازل شوی دی نو خبره خو د هغوی کوي. څنګه؟ نو هغوی د بوتانو بندګي کوله، موږ خو نیکانو خلکو ته پراته یو. ولې بوتان او نیکان خلک یو شان دي؟ او دغه آیتونه چې د بوتانو والا په باره کې دي د تاسو د هغې سړي په باره کې څنګه پټ کوئ چې هغوی نیکانو ته پراته دي؟ دا ګوره سړی ګډوډ کوي چې کله سړي سره علم نه وي. نو جواب یو کس که چاته جواب یې څنګه؟ بوتان هم د نیکانو خلکو په نوم. صحیح شو، خو بیا هم کاڼي ته پراته دي نو پراته څه ته دي؟ بوت ته پراته دي که بل جواب کیدای شي دا جواب وي. دا خو صحیح شوه، خو زه دا ستاسو دا خبره ستاسو دواړو دا صحیح ده. لکه وثن او یو صنم یو وثن، دا فایده ده. یو صنم په عربي کې راځي، یو وثن. صنم خو هغه بوت ته وایي چې هغه بلکل جوړ شوی په کاڼي کې یا په لرګي کې، دې ته صنم وایي. وثن هم بوت ته وایي، خو وثن عام ټکی دی. هر هغه شی چې د الله نه علاوه بندګي کېږي هغه وثن دی. دلیل پې چا سره شتي؟ بارک الله فیک. قبر باره کې چې اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد، یا الله زما د قبر نه بوت مه جوړوه چې خلک عبادت کوي. نو ستاسو دواړو دا خبره خو ډېره علمي ده او ډېره جوره ده، خو هغه پرې نه پوهېږي. د دې نه واضحه، د دې نه اسان جواب دی، ښکلی جواب دی، خو دا علمي جواب دی. هغه مخامخ سړی په دې قصه نه پوهېږي، هغه وایي وروره په دې کې دې نه یم، ته اوس ماله د قبر نه بوت جوړې، خو په دې خو هغه په اسانه نه پوهېږي. اسان جواب ولې په دوو ټکو کې ورکړه، او هغه دا دی. اول به دا کار وکړي، شیخ تا ته دا وایي فجاوبه بما تقدم، فجاوبه بما تقدم. مخکینی چې کومې خبرې شوي دي اول خو به هغه بیان کړي. مخکینی څه شوي؟ نه دا خو ما ووایي. اول به ورته دا خبره واضحه کړي چې ربوبیت هغوی منو. دا خبره ګوره واضحه کول ډېر لازم دي. ګوره په هره شبهه کې به د دې خبرې وضاحت کې چې د مکې مشرکینو ربوبیت منو، یا یې پوره منو او یا یې څه نه څه منو، خو منو یې. او دا شبهه نه ده چې دا آیتونه د بوتانو والا باره کې دي. دومره درته ووایم چې بعض متأخرین مفسرین د قرآن چې په دې مسله نه دي پوه شوي، هغوی هم ګوره کوم ځای کې چې آیتونه داسې راشي د شرک رد پکې یا دغه لاندې ښه واضح لیکلي وي دا آیتونه د هغه چا مبارک دي چې د بوتانو بندګي کوي. یعنې په دې مسله کې بعض پوه خلک هم پرېوتي دي چې قرآن کې چې څومره آیتونه د شرک په رد کې دي دا د کومو خلکو مبارک دي چې هغوی د بوتانو بندګي کوي. بس او دلته به راته یو بله مسله بیان کړم، دا اگر که لږه علمي ده خو صرف تفصیل به یې ته وکړو. باطنیه د یو ګمراه فرقه ده. دوی دا وایي ارواح وسیله کول الله ته، او ارواحو ته چغې وهل دا بلکل روا دي. ولې؟ وایي کله چې دا روح په بدن کې دننه وي، کله چې دا روح په بدن کې څه
دنه نو د دې روح هغه طاقت محدودي ولې محدودي بدن کې دنه دی خو چې کله دا روح د بدن نه وځي دا ته ګوره یو ناشنا فایده ذکر کو وی کله چې دا روح د بدن نه وځي نو طاقت یې څه شو زیات شو نو چې طاقت یې زیات شو اوس چې ته د ده سره رابطه ساتي او ده ته را مدد شوی او ده ته چغې ویې نو دا خو ډېره قوي شو اوس خبره ولې ځکه چې اول خو د ده طاقت لږ محدود او اوس څه شو اوس زیات شو نو چې اوس ورته ته دا وایې چې زما یعنی الله ته زما دا خبره وکړه او الله ته دا ووایه زما دا کار وکړه دا کار وکړه اوس خو یې کولی شي اول خو د ده طاقت هم محدود اوس خو یې طاقت هم ډېر شو والعیاذ بالله نو دا تعلق چې د ارواحو سره دی دا خو سره د بوتانو سره خو نه دی دا تعلق د څه سره دی ارواحو سره دی څنګه تا ته دا وایي وایي د مکې د مشرکانو رابطه د چا سره وه د بوتانو سره وه او د بوتانو څه مقام شته د الله په نیز یقیني ده که شکی ده یقیني ده د بوت څه مقام شته الله په نیز نشته د نیکانو خلکو د ارواح چې دي د دوی څه مقام شته الله په نیز شته دي که خو شک نشته که نیکان خلک اولیاء الله دي که الله ته نږدې دي نو وایي چې د دې ارواحو د الله په نیز مقام دی او د دې ارواحو طاقت چې کله دوی د بدن نه ووتو ډېر شو او موږ ورسره رابطه او تعلق ساتو نو څنګه ته رالګې کوم سړی چې د ارواحو سره تعلق ساتي ته هغه یو شان کې د هغه چا سره چې هغه د بوتانو سره تعلق ساتي او د بوتانو د الله په نیز هېڅ مقام نشته دا ګوره د دوی خبرې دي که نورې شبهې مې ته ذکر کړې د دوی خبره او را به شي درس منځ کې دا داسې معمولي مه ګڼئ دا بعض داسې په ګیره لاس ویاره الحمدلله چې الله توحید عقیده را نصیب کړې ده او بس ډډه ولګوه د توحید عقیده الله را نصیب کړې ده خو د دې د دفاع دپاره به علم یې زده کړې او ځکه همیشه چې دعاګانې غواړې که نه د خپل پلار دپاره د خپلې مور دپاره ورسره د خپل استاذ او عالم دپاره بلکې د دې علماو یعنی د بعضو مور پلار نه زیات احسانات دي داسې مور پلار ډېر شته چې خپلو بچو ته دین نه دی ښوولی الله یې ورته نه دی ښوولی پیغمبر یې ورته نه دی ښوولی او د عالم لګیا هغه سره دین یوه یوه مسله واضحه کوي په دې باب کې د احسان په ډېر دی دا ویلي نو دې خپلو علماو ته څه کوئ خیرې دعاګانې ورته کوئ د الله نه بعد د الله د توفیق نه بعد که دا علما نه وی دا دین به موږ نه وی زده کړی سړی چې پیغمبر الله را لېږلی نو صحیح د پیغمبر خو الله را لېږلی خو پیغمبر خو نن نه سره پاسه 1400 کاله مخکې وفات شوی دنیا نه تللی تا ته څنګه د هغه دا خبر را ورسېده دا سند دی که نه پلانی د پلانی نه اورېدلي پلانی د پلانی دا پلانی چې د پلانی نه اوري دا څوک دي علما دي نو دین ته ته چا را ورسو علماو را ورسو دا تاسو چې داسې مطمئن یې په دې خپل دین باندې الحمدلله او داسې ډاډه وایئ چې څوک په دې دین څه شبهه نشي پیش کولی مګر جواب یې شته وایي ټول مؤمنان که نه وایي ده سره خو پخپله جواب نه وي خو ډېره دومره ډاډه ولې دی چې هلکان شتې سړي شتې هغوی جواب کولی شي او دا صحیح خبره ده الله د دې دین د خدمت لپاره سړي پیدا کړي دي هغه سړو په سینو کې علم دی بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم دا قرآن دا واضح آیتونه دي په سینو د هغه چا کې پراته دي چې الله له علم ورکړی نو د علماو دا سینې دا د ډېرې قیمتي خبرونه ډکې دي ګورې ځکه لکه د امام بخاري رحمه الله سیرت خو موږ څه نه څه بیان کړی
پای کې موږ اقوال ذکر کړي. بعضو علماو نه دا قول نقل دی وی ارمان، الله اکبر، وی ارمان دی په خپل هم عالم، یعنی دا د عالم سړي ارمان دی. وی ارمان چې د امام بخاري په دې سینه باندې چې کوم ویښته و چې په دې کې یو ویښته ځای ولې امام بخاري مالدار و، باچا و، په دې سینه کې په لکه حدیثونه پراته. نو وی ارمان چې د امام بخاري په دې سینه چې کوم ویښته دي چې یو ویښته پکې ځای چې دغه سینه باندې زه لګېدلی وی. د دې سړي چې دا دومره قدر دی خو سینه کې څه پراته دي که نو ما خبره دا کوله چې د خپل علماو ته دعاګانې کوئ هر وخت، او انشاءالله دا درسونه که الله زه ژوندی وساتلم او طاقت یې راکو نو تاسو په دې کې ډېر عجایبات او غریبات د دغه خلکو واورئ. لکه اوس د دې باطنیه دا خبره چې سړي سره علم نه سړی ګډوډ کوي چې د روح د نیک سړي د الله په نس مقام شتي که نشتي؟ شتي. د دې نیک سړي د روح په بدن کې چې و نو څه وه؟ طاقت یې څه و؟ محدودو، کمزوری نه و، محدودو. چې بهر شو طاقت یې څه شو؟ زیات شو. نو چې اوس یو سړی د روح سره تعلق ساتي او دغه روح د الله په نس مقام دی، او یو سړی د بوت سره تعلق ساتي او دغه بوت د الله په نس هېڅ مقام نه دی، ته څنګه دواړه یو شان کې ورسېدې په دې مسله؟ نو جواب کې به اول څه وکړي؟ فجاوبه بما تقدم. موږ څه اول به ورته دا مسله واضحه کړي چې ګورې د مکې مشرکانو توحید ربوبیت منو، د هغې نه بعد به ورته بیا بله مسله بیانه کړي. فإنه إذا أقر أن الكفار يشهدون بالربوبية كلها لله، که چرته د سره دا خبره ومنله چې او د مکې مشرکانو توحید ربوبیت منو، نو اوس دویم به ورته دا خبره وکړي چې هغوی هم دې بوتانو ته ولې پراته وو؟ مخکې خبره تېره شوه چې موږ الله ته نږدې کړو زموږ دپاره سفارش وکړي. دویم به په دې پوه کړي وانهم ارادوا ممن قصدوا الا الشفاعه، هغوی چې چا ته پراته وو نو څه یې ترې غوښتو؟ سفارش یې ترې غوښتو. په دې دوو خبرو به اول پوه کړي او هغه تا سره ومنله چې او وروره بلکل تا د قرآن نه او د حدیث نه دا خبره ثابته کړه چې د مکې مشرکانو توحید ربوبیت منو. دا درس چې کوم زموږ دی دا که نه دا ګورې نورو درسونو په شان نه دی، لږ دماغ به تیز ساتي. پرې نورو کې که تاسې زما مخ ته ګورم بیا داسې وځي خبره خو زه ختمه شو، خو دلته لږ تیز ذهن غواړي. که چېرته دا یې ومنله چې او وروره بلکل د مکې مشرکانو توحید ربوبیت منو، بیا دې په دې پوه کړو چې هغوی هم دې دپاره پراته وو چې موږ نږدې کړي چا ته؟ الله ته. هغه تا سره ومنله چې او وروره دا خبره هم ثابته شوه چې هغوی دغه کار کو، خو تا ته بیا وی ولكن إن أراد أن يفرق بين فعلهم وفعله بما ذكر. تا ته دا ووی صحیح شوه وروره هغوی توحید ربوبیت هم منو او هغوی هم د دې بوتانو نه څه غوښتو؟ شفاعت او الله ته نږدېکت. خو موږ او هغوی کې فرق دی. فرق څه دی؟ مخکې هغوی بوتانو ته پراته وو او موږ خو نیکانو خلکو ته چوی وو. نو اوس د دې جواب واوره. فاذكر له أن الكفار منهم من يدعو الأصنام. ورته ووایه په کفارو کې بعض هغه و چې بوتانو ته به یې چغې والي، دا خبره خو واضحه. ومنهم من يدعو الأولياء، هغوی ټولو بوتانو ته چغې نه والي، بعضو پکې چا ته چغې والي؟ نیکانو خلکو ته چغې والي. الذين قال الله فيهم، د دغه خلکو باره کې الله څه وایي؟ ګوره دې آیت ته غوږ کړئ، دا سورة بني اسرائیل کې دا آیت دی. الله وایي أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. الله وایي دا دوی چې چا ته چغې وایي د مشرکان، هغوی په خپله لار لټوي چې موږ به الله ته څنګه نږدې کیږو. دا اوس بوتان دي که نیکان خلک دي؟ که نه بوتان لارې لټوي؟ نیکان خلک دي. هسې دې کې دوه خبرې دي. یو خو دا ثابته شوه
چې یعنې د هغه وخت مشرکانو صرف د بوتانو بندګي نه کوله بلکې د نیکانو خلکو یې هم کوله. دلیل پې دا دی. دویمه خبره څومره ناشنا خبره الله وکړه. وایي دوی چې چاته پراته دي هغوی هم په دې کوشش کې دي چې الله ته نږدې شو او دوی هغه الله پرېښودی دی په دوی پورې نښتي دي. لکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دنیا ته چې راغلی او هغه د دین موږ ته راورسو او دا دومره سختې تېرې کړه دا عبادتونه یې وکړو ولې؟ نه یو خبر راته وکړي چې دې سره مناسب چې الله ته نږدې شي. دا ټول کوشش و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. کم پیغمبر چې کوشش کوي چې زه الله ته نږدې شم د الله نه یېرېږي او تا هغه الله پرېښودی په پیغمبر پورې نښتی او د هغه بندګي کوي والعیاذ بالله. نو یو به ورته دا آیت ووایې چې وګوره د مکې مشرکان صرف بوتانو ته نه وو پراته بلکې هغوی د نیکانو خلکو بندګي هم کوله. نو ستا او د هغوی په کار کې فرق راغی؟ نشته فرق. بل ورته دا ووایه شیخ رحمه الله سبحان الله شیخ رحمه الله خو دا خبر هغه چاته کوي چې هغه د علم خواهشمني او دا خبرې یادوي یعنې دې ساده چې علم ورسره نه ته ورته دا خبره وکړو دا وکړو دا خبرې خو به ورته ته وکړې خو په هغې به ورته دلیل څه کوي. دا خبره لږ ساعت مخکې ډېرو ملګرو دلته وکړه چې هغوی صرف د بوتانو بندګي نه کوله د ارواحو د نیکانو خلکو یې هم کوله خو دلیل به چاته معلوم و؟ هسې خبرې خو تا سره هېڅوک نه مني. داسې خو هسې خبرې به موږ ټول وکړو ځکه دې کې تکړه طالب علم به هغه وی چې هغه سره قلم وی او د آیت یې لیکلی وی او صورت او نمبر او ما ته ویلی وی چې د آیت ته وی نو ورسره د صورت وایي چې موږ یې بیا نوټ کړو موږ یې یاد کړو او درس په اخره کې هم پته ولګي چې زه کله یو آیت تاسو نه تپوس وکړم که دویم به ورته دا ووایي چې ویدعون عیسی ابن مریم و امه هغوی صرف د بوتانو بندګي نه کوله ولې د عیسی علیه السلام بندګي نه ده شوې د عیسی علیه السلام د مور بندګي نه ده شوې دا بوتانو نه. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. الله وی نو عیسی علیه السلام مگر پیغمبرو د هغه نه مخکې هم ډېر پیغمبران تیر شوي دي او مور ډېره رښتینې ښځه وه. كانا يأكلان الطعام دواړو به خوراک کو. د الله دا وضاحت او دا خوږې خبرې داسې یو ټکی خبره وکړي او د باطل پرس هغه هر څه لکه سیلاب چې پرې راشي او ختم شي. كانا يأكلان الطعام عیسی علیه السلام او د هغه مور مریم دواړو به خوراک کو. معنی دا شو الله خبره اوږده نه کړه سبحان الله خبره ډېره اوږده نه کړه چې نو عیسی علیه السلام داسې نشي کولی او داسې نشي کولی او داسې نه وایي چې کوم سړی ډوډۍ ته په خپله محتاج وي نو ته د هغه نه څه غواړې؟ مور د عیسی علیه السلام ډوډۍ ته محتاج و عیسی علیه السلام په خپله څه ته محتاج و؟ ډوډۍ ته محتاج و نو ته دې څه غواړې؟ ځکه الله هم دقه آیت کې مخکې وایي انظر كيف نبين لهم الآيات. وګورئ پیغمبر وایي څنګه ورته ما دا خبرې واضحه کړي او د دوی حال ثم انظر انا يؤفكون او بیا دوی ته وګوره څنګه د حق نه اوړي د الله دې وضاحت ته وګوره او د دوی دې ضد او عناد ته وګوره. نو د دې آیت نه څه ثابتول ما نیکان خلک پرېږده د آیت ته چا باره کې دی؟ عیسی علیه السلام او د هغه مور. یعنی چې پخوانو صرف د بوتانو بندګي نه ده کړې ولې د عیسی علیه السلام بندګي نه ده شوې سو د هغه د مور بندګي نه ده شوې سو شوې ده دلیل پې دا دی. بله خبره ورته مو وکړه واذكر له قوله تعالى او یو بل آیت ورته مو ووایه
ويوم يحشرهم جميعا سورة سبا کې د آیت دی چې کله قیامت په ورځ الله دا ټول خلک راجمع کي بیا به ملائکو ته الله وایي ثم یقول للملائکه اهؤلاء ایاکم کانوا یعبدون دا خلک دي چې ستاسو بندګي کوله د دې نه څه ثابته شو د ملائکو بندګي هم شوې ده صرف د بوتانو خو نه دی شوي سبحان الله څه واضحه بینات او دلایل دي خو د هغه چا دپاره چې علم ورسره وي مشرک څه اعتراض کړی اعتراض څه و د هغه د ایتونه موږ ولې بیانوو وی هغوی د بوتانو بندګي کوله موږ خو د بوتانو بندګي نه کوو نو ته څنګه هغه ایتونه موږ ته اورې د هغې جواب روان دی ګوره چې نه نه ته خطا یې هغوی صرف د بوتانو بندګي نه ده کړې هغوی د نیکانو خلکو بندګي کړې ده په هغې باندې عام آیت ما د سورې بني اسرائیل ذکر کو چې شیخ رحمه الله راوړی اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیله دویمه دا خبره ثابته شوه چې د عیسی علیه السلام بندګي شوې ده د مریم علیه السلام بندګي هم شوې ده اوس دلته دا ثابته شوه چې د ملایکو بندګي هم شوې ده وقوله تعالى او دا آیت وتم وایا الله وی سورة المائده کې وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله الله قیامت پر ورځ یا عیسی زوی د مریم تا ویلو دې خلکو ته چې زما او زما د مور بندګي کوه تا ویلو الله ته خو پته لري چې هغه نه دي ویلي نو بیا ورته ولې وایي چې حجت پې قایم شي ها وایي تا ویلو دې خلکو ته د دې نه څه ثابته شوه عبادت یې شوی یعنی صرف عبادت د بوتانو نه دی شوی بلکې د نیکانو خلکو هم شوی دی او هغوی کړی دی ها یو بل آیت چې شیخ نه دی ذکر کړی زه یې ته ذکر کوم سورة النحل کې دی الله وایي د دې مشرکانو د معبودانو په باره کې غوږو ته کښېږدي دوی وایي که نه زموږ د زماني مشرکان وایي د آیتونه د هغه چا په باره کې دي چې د چا بندګي کوله د بوتانو اوس دا واوره الله وایي دوی چې چاته چغې وایي لا يخلقون شيئا وهم يخلقون هیڅ شی نشي پیدا کولی او دوی په خپله پیدا کړی شوي دي اموات غیر احیاء دا خو په خپله مړي دي ژوندي خو نه دي وما يشعرون أيان يبعثون دوی ته خو دا پته هم نیسي چې الله به یې کله راپاسي د دې نه څه ثابت وي هغه صحیح شو د آیت په وضاحت زه بلکل پوه شو د آیت ما د کومې مسلې دپاره راوړو چې د نیکانو عبادت شوی نو د آیت کې شتي بیا ووایه ستا یاره دا مرګ ټکی چې دی وي ما به جواب ورلی خو په خوا یې تېر شو نو ولې دا بوت مخلوق نه دی بوت مخلوق دی که نه دی تا ته بوت مخلوق دی که نه مخلوق دی دا نیکان خلق مخلوق دی که نه دی نو ته دې کې څه پرخوازی کوې هغوی د بوتانو بندګي کړې وه بوت هم مخلوق دی صحیح د ایت کې څه دی نو څه تاسو ټول د آیت وضاحت کوئ په دې زه پوه یم نو ولې دا بوتان نه دي پیدا کړی شي
بوتان جوړ شوي نه دي الله وجه دا مخلوق دی زه خالق یم نو څه فایده شوه آیت راوړو ستا فایده دلته څه شوه زه خو آیت په دې موضوع کې راوړمه نه تاسو ټول د آیت وضاحت کوئ د الله بندګانو زه د آیت وضاحت نه غواړم زه دا وایم چې کس تا ته دا وایي چې هغوی د بوتانو بندګي کوله موږ د بوتانو خو نه کوو او ته ورته دا واضحه کوې چې هغوی صرف د بوتانو نه ده کړې بلکې هغوی د نیکانو خلکو هم بندګي کړې ده یو درې څلور آیتونه موږ وایو هغه بالکل واضحه وو خو دې آیت کې دا مسله کوم ځای کې ده چې هغوی صرف د نیکانو د بوتانو بندګي نه ده کړې بلکې د نیکانو خلکو هم کړې ده اوس یې پوه شوئ تاسو ما ته د آیت وضاحت کوئ جواب یې واوره الله وی اموات غیر احیا دا مړه دي ژوندي نه دي معنی دا شو چې سړی مړ شي مخکې پې ژوند راغلی که نه ژوند پې راغلی نو دې نه مراد بوت شو څوک شو نیکان خلک شو که نه دوی چې ورته چغې وایي اوس پوه رسېدی که نه اوس هم نه پوه شي الله وی دا مړه دي ژوندي نه دي چې مړ شي مخکې څه تېر کړی مخکې ژوند تېر کړی او ګټه ونه او جمادات او دا کاڼي او لرګي دا د دې آیت نه ووتو که ونه وتو که نه هغه پکې هم داخل دي اوس پوه شوې اسانه هله شوه چې کله تاسو ته معلومه شوه دا چې تاسو ته معلومه نه وه دا ګرانه وه اسانه هله شوه چې تاسو ته پتې شي خو دا ټول کتاب چې مونږ ختم کړو اخر کې به یو کس مړوي کتاب کشف الشبهات ښه اسان کتاب و ښه اسان و خو چې کله وضاحت وشو اسان که داسې تا مکتبې ته بوځم کتاب کشف الشبهات راولم ستا لاس کې کښېنم ووایه ته به چې داسې دي زه خو په دې پوه هم نه شم خو چې کله ته د استاد سره کښېناستې او ته یې پوه کړې نو هله خبره اسانه شوه اوس مې ورسېدی فقل له اوس ورته دا ووایه تا خو ورته دا خبره د قرآن نه ثابته کړه چې هغوی صرف د بوتانو بندګي نه ده کړې بلکې د نیکانو خلکو بندګي هم کړې ده نو بیا ورته دا ووایه عرفت ان الله کفر من قصد الاسنام اوس تا ته پته ولګېده چې الله هغه خلکو ته کافر ویلی دي چې چا د بوتانو بندګي کړې ده دا خو د سر دې مني وكفر أيضا من قصد الصالحين او قرآن هغه چاته مشرکان ویلی دي چې د چا بندګي کړې ده د نیکانو خلکو وقاتلهم رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د دغه خلکو سره بیا جهادونه کړي دي که نه که چېرته په دې څوک نه مشرک کېدی نو بیا ولې قرآن د مکې مشرکانو ته مشرکان وایي پوه شوی په دې شبهه که نه شبهه څه وه هغوی به د بوتانو بندګي کوله یوازې موږ خو د نیکانو خلکو کوو جواب یې وشو په یو څو آیتونو کې بغیر د آیتونو ویلو نه څه جواب وشو د عیسی علیه السلام عبادت شوی دی د ملایکو بندګي شوې ده د نیکانو خلکو بندګي شوې ده د دې پخوانو کړې ده که نه او په دې کې دی په خپله راګیر شو څنګه راګیر شو ځکه چې هغه دا وایي قرآن کې چې دا کوم آیتونه دي دا د پخوانو خلکو باره کې دي موږ ته یې مه بیانوه وایه هم دقه پخوانو باره کې الله وایي چې هغوی د نیکانو خلکو بندګي کړې ده راګیر شو که راګیر نه شو راګیر شو نو که حق پرسي ستا دې خبرې ته به غاړه کېږي چې او دا خبره دې صحیح ده ښه فإن قال وزدري شبهه شوه الكفار يريدون منهم کافران چې کوم دي دوی د دې بوتانو نه او د دې نیکانو خلکو نه به غوښتل وأنا أشهد أن الله هو النافع والضار المدبر او زه خو دا ګوی کوم
چې الله فایده ورکوونکی دی، الله مصیبت راوستونکی دی، الله نظام چلوونکی دی. لا اريد الا منه، زه نه غواړم مګر صرف د چا نه؟ د الله نه. ليس لهم من والصالحون ليس لهم من الامر شيء، او د نیکانو خلکو په لاس کې هیڅ شی نشتی، د دې دنیا د نظام هیڅ شی د هغوی په لاس کې نشتی. ولكن اقصدهم ارجو من الله شفاعتهم، زه چې را دوی خواله ځم راځمه او د دوی سره مې دا دلګي ده او دا تعلق دی او دا چغې ورته وامه، دا د دې دپاره چې د دوی سپارش ماته نصیب شي. د څه دپاره ځم؟ دې کې فرق نشتی په هغه اولني شبهه کې او دې کې. څه فرق پکې شتی؟ هغې وي چې ډېر په لاس کې اختیار نشته دی، او دلته وایي چې لکه د دې نیکانو په لاس کې هېڅ اختیار نشته، صرف د شفاعت لپاره. په هغې کې ډېر هلته هم وایي چې په لاس کې نشته، او هغې وایي چې مونږ الله ته نږدې کوي. نو چې سپارش وکړي خدای هم الله ته نږدې کوي که نه؟ هلته وایي چې موږ دوی ته وایو چې الله ته ووایي، دوی ته چغې ووو. دلته وایي چې نه موږ خو الله ته چغې ووو، او د دې نیکانو سره هم دا تعلق په دې دی چې دوی راله سفارش وکړي. بس د سپارش دپاره دوی ته پراته یو. په دې شبهه باندې ته د هغه وخته پورې نشي پوهېدی چې څو پورې به یو څو خبرو نه یې پوه شوې. د وضاحت دپاره ته دا خبره کوم چې تاسو پرې ښه پوه شئ. کم خلک چې دا شبهې پیش کوي هغوی وایي الله سبحانه وتعالی د هر څه دپاره اسباب پیدا کړي دي، او اسباب په مسبباتو کې اثر کوي. دا مسله کله تېره شوې وه؟ پرون تېره شوې وه. چې یخي نو د یخ د ختمولو سبب څه دی؟ چې اوربل کې پیړې جامې واچوي، دا سبب شو ګڼه. چې ګرمي نو د یخېدو دپاره اسباب دي، شتي که نشتي؟ شتي. د لیکلو دپاره قلم څه دی؟ سبب دی. خوراک سبب دی د لوږې د ختمولو، څښاک سبب دی د تندي د ختمولو. نو تا ته دا وایي دا اسباب چې تا ما درته ذکر کړو دا ټول فایده ورکوي. نو ولې دا انبیا او اولیاء او نیکان خلک د مرګ نه بعد فایده نشي ورکولی؟ دا خو د تا چې یو ټکي کې ووینه شي هغه په تا شبهه را پیش کوي. نه لږ صبر. د قرآن آیت نه مخکې د ده دا خبره دغه کول غواړي د اسباب چې دی یادوي. وایي تا چې کوټ واغوستو نو تا څه ووایي چې زه څه شو؟ نو یو کوټ دې فایدهمند شو او دا نیکان خلک تا له څه فایده نشي درکولی. دا اسباب دي. وایي موږ د دوی نه غواړو، خو دا یو سبب دی چې زموږ سپارش وکړي موږ الله ته نږدې شو. نو څنګه چې د دغه دپاره اسباب ذکر شو د نورو کارونو دپاره، داسې دا هم یو سبب دی که نه؟ نو وایي څنګه ته دا وې؟ الله اکبر. ګوره دې خبرې ته دوی وایي ته دا وې چې خوراک پیدا ورکوي. خوراک څه ورکوي او څه ختموي؟ لوږه ختموي. او پیغمبر فایده نشي ورکولی. خوراک فایده ورکوي او پیغمبر نشي. جامې تا له فایده درکوي، پیغمبر نشي د مرګ نه بعد؟ نیکان خلک نشي؟ ځکه وایي موږ دغه اسباب ګڼو.
مونږ خو وایو چې هر څه د الله په لاس کې دي خو دا لاره ده سبب دی لکه د بریلیانو هغه مشر چې دی زموږ په ملک کې هغه شین پټکو والا بریلیانو مقسام دي سپین پټکو والا جدا دي شنو والا جدا دي او تورو پټکو والا جدا دي او سرو والا پکې مشتي او هغه یو خو پکې نن تصویر یې چلېدو ابار ربیع الاول کې پټکې او ګیره هم شنه کړې ده شنه ګیره ګرځي دا اوس نوي مسله پکې راووته نو دغه د هغوی هغه مشر دا وایي چا ورته دا ووایي چې دلته دا وهابیان پیدا شوي دي او هغوی دا وایي چې تاسو غوث پاک والعیاذ بالله هغوی دا غوث پاک دغه ته وایي دا عبدالقادر جیلاني رحمه الله ته خو غوث اعظم خو الله دی مرسته کوونکی خو الله دی خو دا موږ د هغوی هغه ټکی وایو وی بعض خلک دا وایي چې غوث پاک په عراق کې دی او تاسو ورته د پاکستان نه چغې وایي نو دی څنګه اوري هسې ما د دې اسبابو پورې دا خبره ذکر کول نو دی ورته وایي چې دا نن سبا چې وي دا موبایل یې تاسو سره دي تاسو دا موبایل راوالی نو دا سبب شي په رابطه کې موبایل څه شي نو وي ته افریقه کې یو کس ته ټلیفون وکړي او د هغه سره خبرې کوي لګي او په منځ کې نه تار شته نه نور څه شته افریقه کې وي ته لګي په منځ کې تار شته نو ولې وي زما دا غوث پاک ستا د دې موبایل نه کمزوری دی جواب واره ولې وي زما دا غوث پاک والعیاذ بالله عبدالقادر جیلاني رحمه الله یادی هغه ستا د موبایل نه کمزوری دی ستا په دې موبایل کې دومره زور دی چې د افریقې د کس سره خبرې وکړي بغیر د تار او د ستن او بغیر د هر څه او زمونږ هغه لوی بزرګ پیران پیر د پیرانو پیر او د اولیاء الله سردار هغه سره دومره طاقت نشته چې د پاکستان نه د چغه وهونکي چغه واوري نو دا اوس خبره سره روانه ده او مولوي صاحب په کوم طرف لاړ مولا هم نه دی هغه یو انټرویو کې ښه صفا ویلي هغه سړی قمقل دی انتهایی قمقل دی په صفا خبرې کې دا ګډې وډې ولي دا پروا هم نه چې څوک به څه وایي نو هغه یو انټرویو کې وایي ما سبق ومبق نه دی ویلی وي ما به ویل لارې کوڅې صفا کولې چې خو ډېر غریب سړی وم د جارو مارو مې ماله وړکې وو بیا مې یو کتاب دوه وي او چې کوم کتاب یادوي دا مې کور کې مطالعه کول غریب وي سبق ما سره ټیم نه و او بیا وی الله دې دې ته راورسوي د جارو د وهلو نه الله کوم ځای ته ورسو امام اهل سنت ورته وایي الله اکبر دا بریلیان خو ځان ته اهل سنت وایي که نه امام اهل سنت اهل سنت امام هغه سړی چې په خپله وایي چې ما سبق نه دی ویلی ما علم نه دی کړی خو الله دې ته راورسوي او تعجب به دې وکړي چې علما ورته ناسي ګوره ښه دې جاهل ته څوک ناسي علما ناسي ټول علما ورته ناسي ما لیدلي پروګرامونو کې ښه پوهه د جامعاتو نه فارغه علما هغه د بیان ته ناسي نو هغه دا وایي چې ولې ستا دا موبایل زورور دی زمونږ د شیخ عبدالقادر جیلاني نه دغه شان دا کس تا ته دا وایي چې تا چې را کوم اسباب ومنل چې او جامع سبب دی او رزق سبب دی او خوراک سبب دی اسقاق سبب دی نو دا اسباب جوړېدی شي نو زما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سبب نشي جوړېدی چې زه پې الله ته نږدې شم ویلی شي که نشي ویلی ښه د دې جواب لږ تفصیلي ده وخت لږ دی خبره په دې ځي پاتې شو چې تاسو ته یاد دی کوم ځای کې پاتې شو اسباب د درېیمې شبهې جواب روان دی او خبره د اسبابو ده چې هغه وایي چې د تا چې کوم شي نه ذکر کړو دا اسباب جوړېدی شي او فایده ورکوي نو زمونږ د پیغمبر او د نیکان خلک ولې اسباب د مرګ نه بعد نشي جوړېدی وی موږ هم دا وایو چې د الله په اذن سره که ته ورته دا ووایي چې د واسکټ زه ګرم کړم د چا په اذن سره
الله په هغه وي موږ هم وایو چې الله په اذن سره دوی دا کار کوي راګیري به د سم به دې راګیري خو چې علم د سره نه وي که نه نو ښه به ګډوډ شي هغه هم تا ته دا وایي زه دا نه وایم چې دوی چې دا څه کوي دا بغیر د الله د اجازت نه کوي نه وایي د الله په اجازت سره یې کوي دغه هوښیار ګمراه ده ته یادوم هغوی دا خبرې کوي نه کمعقل داسې لکه پرون چې د ملګري قصه وکړه وایي موږ هغه خپل مولوي صاحب ته ووایي چې لکه موسی علیه السلام چې دریاب ته ورسېدو نو انتظار یې کو د چا د امر د الله د امر نو الله ورته بیا وایي چې امسا راواچوه نو دریاب دو ټوټې شو په منځ کې لار ووته هر چې کوم پیر یادو قلندر صاحب چې دریاب راټینګ کړی دی نو ده څنګه راټینګ کو او موسی علیه السلام الله ته په انتظار دی نو هغه جواب دا وکړو چې انبیا الله ته انتظار کوي دا پیران میران الله ته انتظار نه کوي والعیاذ بالله دا کوم عقل ګمراه دی او دا موږ چې د چا خبره کوو نو دا کوم ګمراهان دي علم والا یعنې پوهه ورسره شتي دا اوس کوم عقل ګمراه دی وی پیغمبران د الله امر ته انتظار کوي هر چې دا پیران میران دي نو دوی به کوي د الله امر ته هم نه ګوري او کار کوي والعیاذ بالله نو خبره په دې باندې پاتې شوه انشاءالله را روان درس کې به د دې شبهې وضاحت کوو او پوهه او ناپوهه موحد او مشرک دا چېرته نشي یو شان کېدی د دوی دا جوابونه د دوی دا شبهې کمثل العنکبوت اتخذت بیته د جولا د کور په شان دي او دوی پکې بخپله راګیرېږي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وایي هغه دا قاعده ذکر کړې ده وی باطل پرست چې کلم دلیل پیش کړي که نه د خپل باطل د ثابتولو لپاره نو د ده په دې دلیل کې په ده باندې راځي او سبحان الله دا بالکل صحیح قاعده ده ځکه چې که سوچ وي که نه هر دلیل چې دوی د ځان دپاره ذکر کوي په کې په دوی باندې راځي هر قسم باطل پرست باندې نو الحمدلله چې الله سبحانه وتعالی موږ د دې ګمراه عقایدونه لرې ساتلي یو او الحمدلله چې الله موږ ته د قرآن او د حدیث تابعداري دا نصیب کړې ده مانځه کې هغه ایتونه ما ووي هغه هم ما دې دپاره ووي چې کوم ملګري به پوهېږي چې هغوی پوه شي درس نه مخکې الله سوي وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات اللوي لدنك بنا أو نابنا دا يوشان ندي علونا ولدنك يوشان ندي او نتياري او رنا يوشان دي او نسور او گرمي يوشان دي او نمر او جوندي يوشان دي دا مثال او دا خبري چې الله ذکر کوي دا د موحد او د مشرک فرق بیانوي ځکه چې دینه مخکې آیتونه کوم موضوع کې دي همدقه د توحید په مسله کې دي والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءکم والحمد لله ثم الحمد لله او چې څومره شکر وباسو کم دي چې څومره شکر وباسو کم دي هسې موږ کمزوري ګناهګار یو والحمدلله چې عقیده د توحید الله را نصیب کړي الله دې په دې باندې موږ د مرګ پورې ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.